اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د سورة البقرة سلورم رکو چپاغی کی انسان باندے اللہ پاک د خپل احسان تذکرہ وکړه د دې په پیدایش سره. اوس پنځم رکوع کې د دې ځای نه بنی اسرائیل سره مخاطبه شروع کیږي او د سورت د نیمې پورې ګڼ شمېر آیاتونو رکوګانو کې همدغه د بنی اسرائیل واقعات اغا ذکر کی گی. بنی اسرائیل باندے الحمدللہ یا حدیب اللہ سلام بنی اسرائیل باندے اللہ پاک بشمیر انعامات پا خپل وقت کی کلو باوجود داغ دمر انعامات ہونا دویب بار بار دا اللہ پاک نا فرمانے کولے دا خپل وخت د پیغمبرانو زړه به ازاره او داغي مخالفتونه به کول. الله پاک با داغي سزاګانې مولا وقتن فوقتن ورکولي. کله به معاف کړل کله به سزا ورکړه په سزا به معاف کړل سره داغي به بیا بیا دینه فرمانه کولي. الله پاک مونږ او تاسو ته اغا ذکر کئی نہ بطور قصہ بلکہ بطور کردار او عمل چمنگ دے آغا سنا فرمانے دا اللہ ان کو کنی کمنگ اوکڑے نو آغا سے سزا گانے بمنگ تم اللہ پاک راکئی دی دا پارا دا سابقہ اقوام و حالات اغا ذکر کی. بنی اسرائیل متعلق اللہ فرمائی جما اور طویلو چی یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیلو اسرائیل یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام لقبو چی لفظی معنی دا پہاغ جب کے دا اللہ پاک بندہ یا دا اللہ پاک نیک بندہ نو دا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام لقبو او اسم چکم بنی اسرائیل دی دا دا یعقوب علیہ السلام دا آغی بچو شاخون دی دولس قبیلی دی. اللہ پاک ورتا خطاب کی یا بنی اسرائیل اے اولاد دا یعقوب علیہ السلام اذکرو یاد کے تاسو نعمتی انعام زما اللتی حقا انعام انعمت علیکم کم چې ما انعام کړو پتا سو باندې نو
د غټو انعاماتو نه یو انعام د فرعون نه خلاصېدل او نجات ملاوېدل دا و چې دا ټول بني اسرائیلو باندې انعام و او نور وقتاً فوقتاً انعامات شوي دي په بعضې بعضې افرادو باندې. نو الله پاک بیان کوي چې تاسو زما هغه انعام په خپل ځان باندې خو یاد کړئ لږ، نو که هغه هم یاد وي نو بیا به زما نافرمانی نه کوئ، خو چې دا کوئ مطلب دا دی تاسو هغه نه یادوئ ځان ته. دویم دا و اوفو بعهدی، پوره کړئ وعده زما، تاسو نه چې ما کوم وعده اغشتې ده. نو وعدې دوه قسمه دي، یو د تمام بنی نوع انسان نه وعده اغشتلی شوې ده په عالمي میثاق کې. آدم علیه الصلاة والسلام د شاه مبارک نه الله پاک مونږ ټول پیدا کړو او زمونږ نه وعده واغشته چې الستو بربکم ولې زه ستاسو رب نیم، مونږ ورته وی بلا انت و ربنا ولې نه ته خو زمونږ رب یې مونږ منلی. دا وعده خو د ټولې دنیا لپاره ده، خو د بني اسرائیلو نه ځان له خصوصي وعدې وقتاً فوقتاً بعضې بعضې اغشتلی شوې وي. من جمله د هغې نه یو وعده په سورت مائده کې ذکر کیږي چې ولقد اخذ الله میثاق بني اسرائیل، الله تعالی بني اسرائیلو نه وعده اغشتې وه، وبعثنا منهم اثنی عشر نقیبا، او په دې کې دولس کسان مشران لیگلو جبارین قوم تا. و اللہ پاک ورته دا ویلو چې لئن اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسولی و عزرتموهم و اقرضتم اللہ قرضا حسنا، دا پینزو سیزونو بایتی وعدا آغشت شو، که منزم قائمو زکاتم مرکو زما پا رسولانم ایمان روڑو زما دا رسولانم امداد کو او الله لم قرض حسنه ورکولا، دا پینځه خبره که تاسو کولی زبر لدی عوض کې در کوم، لو کفرنانکم سیئاتکم تاسو له بده گناهونه معاف کوم، ولو ادخلنکم جنات تجری من تحت الانهار او جنتونو تبم ور داخل کما زب خپل وعده سره پوره کوم. اوس موجوده بنی اسرائیل ته الله وایي که تاسو زما هغه وعده چې ما سره کوم کړی و پوره کړه، زب تاسو سره هغه وعده چې ما در سره کما کړی دا زب در سره هغه پوره کوم. نو الله فرمایي و اوفو او پوره کړئ تاسو بعهدی وعده زما لرا، نو چې تاسو زما وعده پوره کړئ اوفه نو زب هم پوره کوم بعهدکم وعده تاسو، یعنی تاسو سره چې ما کوم وعده کړی دا. و ایای فرهبون او خاص زمانہ بس ویریږئ تاسو، یعنی زما وعده ما ماتوي کني زه د خپل وعده تپوس کولی شم، زمانہ ير اوکه په دې خبره کې. و امنو او ایمان راولای تاسو بما په کتاب باندې انزلتو چې ما نازل کړی دی، یعنی قران کریم، او داسې کتاب مې نازل کړی دی مصدقن چې دې رښتیا غنون کې دی لما دا هغه کتابونو لپاره معکم چې تاسو سره دي کوم تورات انجیل زبور وغیرہ. نو د دغه تصدیق کوي په دوه شانو سره، تصدیق کوي یو په زبان قال سرم، تصدیق کوي چې قرآن وایي چې دغه سابقه کتابونه حق کتابونه وو الله پاک نازل کړو. دویم په زبان حال سرم تصدیق کوي، زبان حال سره تصدیق دا هغه کتابونو کې د قرآن کریم متعلق بشارت او زیر وو که خدا نه خواسته قرآن نوې نازل شوی نو دا غي د کتابونو خبره به دروغ وي. چې کله قرآن راغی دا غي هغه خبره چې داسې کتاب برازي او داسې پیغمبر برازي هغه اتوماتیکلی رښتیا شو، دا غي کتاب رښتینی شو د وجې د رښتیا والی د قرآن کریم نه. نو قرآن د هغه تصدیق کوي په زبان قال سرم او په زبان حال سرم. الله فرمایي ولا تشترو ولا تكونوا او مکیږئ تاسو اول کافرن، لومبه انکار کوون کی به په قران باندې. تاسو قران نه انکار ولي کوئ، تاسو لومبه انکار کوون کی مو جوړیږئ. اوس
دلته په سوال کیږي چې لومبه انکار هو بني اسرائیل نو کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم او اول مخاطب قریشو اول انکار کون کی مغیو بیا چې مدینه ته لړ الته کې بیا يهودو انکار کړو نو بیا دوی ته الله پاک نسبت د اولیت ولی کوي چې تاسو لومبه کافر مو جوړیږي په دې قران باندې نو جواب دا غي دادی چې د مکی خلقو بزان ان پړ غنو او يهودي دې کې چې کوم عالمانو دا غي نه به تپوس کو د مسائلو د اهم واقعات او حالات نو محمد صلی الله علیه وسلم چې کله د نبوت داوا وکړه نو دا مشرکانو بعضی کسان د یهودو مولیان لتلی او دې ته پوسی تکړو نو غي وته دا رښتیا خبره نه ده اخر زمانه پیغمبر بل دی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم صفات راغلي دي په کتابونو کې نو هغه هم بعینه هغه سی وو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې خودوی با دخل کو ادو کا کول د پاره هغه صفات عدل بدل ذکر کړو بیا به خود خلکو وی چې دا خو هغه پیغمبر نه دی نو کده مکی خلکو انکار د قران نه کړی دی اومه پس دا يهودو د انکار نه کړی چې دین مه تپوس او کو چې دی به نه مانو نو بیا به د مکی خلکو نه مانو ځکه الله پاک دوی ته نسبت د اولیت کوي چې لا تکونو مکی کې تاسو اول کافرین لومبه انکار کوونکی به په دې قران باندې ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ولا تشتروا او ما اخلي تاسو یعنی ما بدلوي تاسو بآياتي په آياتونو زما باندې ثمنا قليلا قيمت لګ یعنی ک دنیا ټول هم تاسو اخلي اخرت په مقابله کې لګه دا ځکه الله فرمایي چې ما متاع الحیات الدنيا فی الاخره الا قليل نه تاسو سامان د ژوند د دنیا مگر د آخرت په مقابله کې ډیر لږ دی د نش برابر دی نو کدا ټول دنیا تاسو په عوض کې واخلې هم لږ دا په مقابله د آخرت نو لا تشترو تاسو ما اخلې بی آیاتی پا آیاتونو زما باندې سمنن قلیلن قیمت لگ یعنی د دنیا دا با د یهود و مولیانو احکام بدلول دغه حدیث مبارک کې راځي چې چا به زنا وکړله نو کمالدار خلک به و نو هغې باندې به یا مالی جرمانه کړله یا به مخ وله تور کې پخرې سور کې بازار کې پسې چغه ووهی د هغه دپاره به دغه سزا وه چې مولیانو له بیا وله رشوت ورکړه او چې فقیران خلک به و هغې باندې به حد جاري کو بیا او سنګسار به پې باندې راوستو نو مسائل به پټول او خرصول به په هغې به رشوت اغشته نو الله پاک نسبت اغی تکي چلا تشترو ماخ له تاسو به آیاتی په مقابله د آیاتونو زما کې ثمنن قليلا قیمت لګ و ايا فتقون و ايا او خاص زمانہ فتقوني بس اويريږي تاسو زمانہ زبر کتاب کتاب د قیامت پر روز باندې کوم زمانہ اويريږي دا دنیا بم ګوره پکار رانی شي کدي دنیا د پاره تاسو خپل خیرت تبا کې او چې دنیا د پاره څوک اخرت تبا کوي نو دا ډېر قمقل او بیوقوفي لکه یو حدیث کې داسې مرادي چې د بل د دنیا خکول د پاره خپل اخرت څوک تبا کوي نو قمقلي او چې په خپل باندې د خپل دنیا د پاره خپل اخرت تبا کوي هغه غینم سیوا قمقل دی دیو جن عبدالرحمن بابا وي وي رحمان دومره بیوقوف سوداګر نه دی چې د دین متاع بدله په دنیا کا دنیا دی واخلي دین دی پریک دی غني دا عبدالرحمن دا کار نه کوي لہذا د ایمان خاون یو کس بم دا کار نه کوي چې دی دنیا واخلی او دین دی په هغه باندې خرج کړي ځکه چې چا دنیا اثر کړی دا په مقابله د دین کې نو نه هغه دنیا سر تر رسول دا او نه هغه دین روغ پاتې شوی دی بلکې دواړه ناقص او نیمګړی کړی دي دیو جنا الله پاک فرمائی و ای آیا فتقون او خاص زمانہ بس تاسو ہوئی ری گئے ولا تلبسو او مگڑ وٹ کوئے تاسو الحق حق لرا بالباطل دا باطل سرا پاک او پلیت میں او دے کوئے
کفر و ایمان میں ہو جائے کرے, گناہ و ثواب میں ہو جائے کرے, حق و باطل نہ میں ہو جائے کرے, نہ نہیں ہو جائے کی گی اوبل سڑا. وتکتم الحق او م پٹوے تاسو حق لرا, وانتم تعلمون حال لائے چھ تاسو خب ہوئی گئے چھ دا من غلط کرو بیم تاسو کرے دا سمہ کرے. واقیم الصلاة او قائم کے اموز لرا, وآتو الزکاة اور کوے زکاة لرا, ورکعو مع الراکعین او رکو کوے دا رکو کون کو سرا. اس پہ یہودو کی خاص کر دو بیمارے دا دیر زیادی بھی او دا غیر دا وجنہ پہ دا غیر خپل کفر باننے کافر پاتی شو. یو پکی حب جاہ دا رتبے و دا مرتبے محبتا پکی دیر زیادی, بل پکے حب مالو دا مال محبت پکے بے شانہ و زیادو, دا مال دا پارے خپل دین بخر سو مسلب ہے بدلولا مال دیر خوکو, او عہدہ و مرتبہ دے دیر خوکو دا دید وجہ کافر پاتی شو. ذکر چیز دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت نمخ کے پدغ عربو بانی دا دی راجو خلقو بدا مسائلو تا پوسونا کول دیتا بے رجوع کولا دیل براتلا چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک رو لے گا دا طولو خلقو توجہ دا دین کٹ شو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشوا, نو دا آغی زد و دا عینات دا وجنا چی دا دی آغا مشری ختم شو پکی دی ایمان رو نو, نو اللہ پاک دا آغی دوالو بیمارو علاج خی دا حب مال علاج زکات ور کولو کی چسوک زکات ور کئی او صحیح ور کئی حساب کتاب کئی دد مال سرا آغا محبت نہ پاتی کی گی چی آغا انسان بے دین کئی, او چسوک مز پابندے سرا کئی دکی عاجزی پیدا کی گی نو ددنا آغا حب جاہ ختمی گی درتبے او دا عہدی آغا محبت اغتنا ختمی گی زکر چی دغت سیزونت انسان کے تکبر پیدا کی او موز انسان کے عاجزی پیدا کی نو دی وجنہ دی دغت دوارو بیمارو اللہ تعالی دی آیت کے علاج کی فرمائی واقیم الصلاة او قائم کہتا سموز لرا, وآتو الزکاة او ورکے زکاة لرا, یعنی بدنی لحاظ سرا موز او مالی لحاظ سر زکات دا اہم فرائض دا دین دی دا تاسو اوکے ورکعو او رکو کوے مار را کی عین دا رکو کو ان کو سرا. اس دا سوال پہ پیدا کی گی چھلی کے خوب آزا سے خلق کچھ غیب زکاة تو مرکو باز آزا سے منزن بہم کول نو غیب ہوئے چھ بس مون خواستے مونز کو زکاة تو رکو دا مون کو دیائیت بنے عمل شتے کر. نو اللہ پاک دا منز متعلق فرمائی ورکعو معر راکعین رکو کوئے دا رکو کو ان کو سرا, دا یہودو پا منز کی با رکو نوا اگی بچ قراءتو کا بس نیخ پنیغ و سجدے لتل رکو و قوما دا پکنو, نو اللہ تعی رکو کو ان کو سر رکو کوئے یعنی ایمان والاو سر دید منز پشانت منز کوئے دے مطلب دا قرآن بانی ایمان روڑے محمد علیہ السلام بانی ایمان روڑے بیا داغه په طریقه باندې موس کوي داغه د ملګرو په طریقه باندې موس کوي نو ورکعو مار را کین رکو کوي رکو کون کو سرا. اتامرون الناس بالبر اوس د دوی بلې او غلطي الله پاک په ګوته کوي مونتا هغه دا دوی کې بعض خلک داسو چې اغیبا چاوته نن تپوس د محمد علی السلام متعلق وکړو نو رشتہ رشتہ حال بے ہوتاوی چاو پر رشتہ بانے پیغمبر ہوتاوی ایمان پر روڑا ما او ایمان پر روڑا او پخفل بے ایمان نروڑا لکا نبی کریم علیہ السلام مجلس تبا یو یہودی علک راتا خدمت بے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوغی بے دخل خدمت تصوک منی کول نا دیکھ دیکھ بے کفر و ایمان تا نکتا ہر تا بچہ مجلس کے خدمت کو نو آغا بے پریخو دو چیدے وہ اثر واخلی اگر نوجوان الگ یو سور از غیر حاضر شا نبی کریم علیہ السلام یہ تپوس کو چاہ پلان کیا الگ نخکاری چاہتا ہے صاحب اگر خو بیمار دے اور سخت بیمار دے خواہ دے جد اگر تپوس لے لگ
زو کسان مرگری صحابه ایدان سرکل او تپوس لداغه لکلل اگر ایر سخت بیمارو یعنی قریب المرگو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چولی دیر پی خپش دعوتی وسط ایمان ورگ فی لا الہ الا اللہ وای محمد رسول اللہ ما بانی ایمان روڑا نو کامیاب بلر شی نبی ایسان ورد ایدان خبر روکلا نو اگر تا مخامخ پلاری و تولارو نو اگر تا اوکت اللہ سی اگر تا اوکت نو پلاری و تای و اتع ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم و دا ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم تابداریو کدی چی تسوی داو که ایمان روڑا اگر کریمو بی مسلمان چی لک سات پس وفات شی نبی کریم ایسان در بی حد خوشحال شی او دیوی الحمدللہ الذی انقذ بی من النار سنا صفت آغی اللہ لردی چه زما پا وجبان دیه دا کس دور نبچ بس که دنوی را غلی دیه بور تطلی و آسیم ملکی دیه وقت بس بغیری سر کتاب جنتی شد اوز داغ خود اگه حال شد و پلاری پا خل ایمان نروڑا و زیت ای ایمان روڑا دی مطلب داری دا محمد علیہ السلام مرت حق پیغمبر کاری دا کنی سوک دا خل بچی دا پارا غلط عقیده نخو خی خود ته خپل غلط ښکاری دا او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او صحیح ښکاری دا نو چې دی خاصه ملکی کې جوړ دی په صحیح لړ شي کنه دا څه قسمه واقعات بډیر کېدل نو الله پاک په هغه باندې د دینه ګیله کې چې یزار ایمان خلکو ته نه کې لار خې خلکو ته وایي چې ایمان راولې نو په خپل ولې نه راولې ځان یې راوې اتامرونا آیاتو حکم کوي الناس خلقوا بالبر دنی کے وطن سونا او تاسو ہی روی انفسکم خپل دانون لرا چه بل توائی چه ایمان پر روی پکازی چه والم پر پکل بانی ایمان روڑ لیوی وانتم تتلون الكتاب او حال لاری چه تاسو لول اخپل کتاب تورات شریف لرا پا تورات کے تاسو تز محمد علیہ السلام نخی نخانی واضح دی اخکار دی دا قرآن کریم حقانیت دا تواضح اخکار دی نو افلا تعقلون ایتاو دا عقل نکار ناخلی دومره نه پوئی گئی تاسو چه بل تنی کلار خی او پکولا بیبانده نزه داستاسو قمقل توب دی فاقیم الصلاة وستعینو بی صبر و الصلاة وستعینو او تاسو مدد حاصل که زمانه خپل ضروریات چه غواره ما نه غواره اللہ وی پس سرا دو سیزونه دی دا غیر دا پارا یو صبر یو منز صبر کوي چې تکلیف مشکلات در باندې راشي مونږ ته متوجه کیږي واستعينوا مدد غواړي زمانہ به صبر او صلات په صبر او په مونږ سره اوس صبر او مونږ کې ګوره صبر مخکې کې مونږ یې ورپسې کړ ګویا کې صبر د مونږ نم اهم دی د الله پاک نه په غوښتو کې بیا د مونږ متعلق الله فرمایي و انها لکبیرۃ یقینا چې د مونږ ډیر ګران عمل دی مونز گران کار دی زکر پینده وقت مونز دی او یخنی او گرمی دا پکی رازی کلا او بیخ کلا تو دی موسم کلا وشان کلا بلشان او تو بسار وقتی دا پاسی او دست بکی مونز بکی دا گران کار دی الا علی الخاشعین مگر ند گران یریدون کو باننی سوک چه اللہ نے یریگی اغت آسان زکر اللہ نے سوک یریگی نو اغخ پل اخیرت دان ترا مخیطه کی نو ٹھیک ده چې زه خو به نن بلستنې لپوند ورکم مونځ به اونه کم ځان به ګرم پاتې کړم خو چې زما مې الله اور ته چې بیا به مې څه وخلاص بس دا خبره بیا نه پرېږدي په بلستن کې بیا په مخه را دنګوي نو د الله یره چې د انسان په زړه کې وي نو ټول دین باندې تګ ورته آسان شي نو الله فرمایي و انها یقینا چې دا مونځ لکبیرۃ خامخا ډېر ګران دی الا علی الخاشعین مگر نه دی ګران په یریدون کو چې کوم د الله نه یریږي خلق اوس یریدون کی سوق دی دسه په خلی باندې بار سړی وی چې زه یریګم ډیر زیات الله نه ډیر بس پیر بابا او کاکا صاحب هو چې قیامت په ذهن کی وی دوباره جن دی کېدل په ذهن کی وی الله یریدون کی دی د خلی یرانا زړه کی یرا او د یاره نه تعبیر په تقوا سره کیږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایوي التقوا ها هنا ذلته اشاره وکړه التقوا ها هنا التقوا ها هنا درې پیری الفاظ وي تقوا دلته کیدا زړه کی نو کپخلی باندې انسان ډیر ویدره الله نه یریګم
خو زړه کې دا الله یې رني دې ګناه نه نشي تبرې دي او چې زړه کې دا الله یې راو دخلي وانه ضرورت نشي کې زړه الله نه یې ریګم بس په خپل یې دي الله فرمایي چې موږ ګران دي مگر په یریدون کو باندې ګران نه دي اوس یریدون کې څوک دي الذين دا خلق دي یظنون چې د دې ګمان وي انهم ملاقو دلته ګمان په معنا د یقین باندې دی کلک یقین لري انهم چې دی با ملاقو ربهم ور مخامخ کیدون کی وی خپل رب تا و انهم او یقینا چې دی با الای دغه الله طرف تراجعون را ګرځیدون کی وی الله تبارک وی الله به حساب کتاب واړي نو چې ما دنیا کې خپل طبیعت کړی الله له سره جواب ور دا غم چې چا سری اغبا نموس آسان شي یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب علیہ السلام اذکروا یاد کہ تاسو نعمتی نعمت زما التی ها نعمت انعمت علیکم چکم ما انعام کړی تاسو باندې او انی فضلتکم او یقینا چې ما غورواله درکړی تاسو ته دی علی العالمین پټول مخلوقات باندې د اغه زمانی چې کله پک تاسو دین برقرار او تاسو دین منسوخ دی لہذا اوس یې پټول خلق باندې غورواله نشته دین په امت غورواله نشته خو زمونږ د امت نمخ کی زمونږ د پیغمبر نمخ کی په نور امتونو باندې بنی اسرائیل غورو ذکر آسمانی دین خاوندان او دا هندوانو سیکانو گوتم بود والا بود مت والا دا زرتشت او کنفیوشس دا نور چې کوم غیر اسلامي دغه دي نو هغه هغې سره آسمانی دین چا سره نشته او دې سره آسمانی دین نو دی غورو خو چې کله زمون د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باندې راغی سره د خپل کتاب نه نو د دوی کتاب منسوخ شو او د موسی علیه السلام متعلق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی حضرت موسی علیه السلام بنفس نفیس په خپل موجود وی نو داغه په بل چاره نه و ما سیوا د دین چې زما تابعداری به کولی او د معراج د شپې په واقعا کې یو حدیث کې راځي چې موسی علیه السلام د نبی کریم علیه السلام اعزاز اوریدن الله پاک ته په جړا شي یا الله دا که شرک د مونږ ستراغه دی زمونږ دون اړوان دی که دون په طرقې دی موسی علیه السلام په خپل باندې داغه ترقی مانی او عیسی علیه السلام برا کوزیږي اسمان کې دی خو هغه ته د خپل انجیل چلولو اختیار نی قران بچي پدی دین باندې وی لہذا زمونږ د امت نه غوروالی د بنی اسرائیل نشتا او د نور امتونو نه په خپل وخت کې غورو الله دا غیب باندې تذکرہ کوي و انی فضلتکم او یقینا چې ما غوړه کړی تاسو وې علی العالمین په ټول مخلوقاتو د زمانه تاسو باندې وتقون او یریګه یوم د اخر ورځې لا تجزی چې بدله به ورنکړي شي نفسون یو نفس مومن عن نفس دبل نفس کافر نه شیئا د ایس سیز یو مومن ببل کافر لره د عذاب د الله نه خلاص نه کړي شي ولا يقبل منها او قبول به نه کړي شي د نفس نه شفاعت سفارش ولا يؤخذ منها عدل او وا به نه غشتي شي د دې نفس نه عدل سفیدیا رشوت چې ګنه دي د اخلاص شي ولا هم ينصرون او نه به دي امداد وکړي شي دنیا کې درې اسباب عام طور د ځان د خلاصي لپاره هغه استعمالیږي څوک چې تکي گیر شي نو یا دا په چا سفر شي نو په مخ لحاظ باندې را خلاص شي یا پیسې وتري پیسې و لګي هغه باندې را خلاص شي او یا دا چې زور او چلی او جیل مات کې خپل مغری آزاد کی دا درې واړه اسباب به د قیامت پر ورځ باندې په کار رانی شي څوک به د چا سفارش نشي کولی او سفارشونه به چې کله کیږي د الله په اجازت به کیږي لکه آیت الکرسی کې الله فرمایي چې من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه څوک چې الله ته سفارش وکړي ها چې الله خو خشي الله به کوي بل الله فرمایي ولا یشفعون الا لمن ارتضى څوک به سفارش نشي کولی د چا مگر دا هغه چا به کیږي چې الله وته اجازت وکړي ته خوشاله نو هغه څوک به سفارش کوي چې الله ورته حکم وکړي اجازه وکړي چې سفارش کولی شي
او دا هغه چا په حق کې به سفارش کوي د چا په حق کې چې الله وي د ده سفارش کولی شي دغه چې سفارش اجازه ورته میلاو شي هغه هم د هر چا په حق کې سفارش شي کولی چې د چا متعلق ورته الله پاک اجازت کړي دا هغه سفارش به کولی شي نو نه به سفارش په کار راځي ځکه سفارش به کولی نه شي الله د اجازت نه بغیر او د کافر په حق کې الله اجازت به سره نه نه به مال چا سره یي که بل فرد او تقدیری یم نو به باندې خلاص شي او زور خو الله سره د هیچ چا نه چلیږي نو د دنیا دا درې واړه اسباب د خلاصي دا به هلته کې بېکاره او ناپکاره وید نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب اوس دې آیتونو کې الله پاک بنی اسرائیل باندې د بل یو انعام تذکره کوي هغه د فرعون نه ورته نجات ملاوېدل ځکه فرعون نه دې ځان نشي خلاصولی او موسی علیہ السلام بو تبار بار وی چې بس فارسل معیه بنی اسرائیل ما سره بنی اسرائیل پریک دا نو تر انا تنګې نو خلاص پشې نه بس مونږ بده نسو نه پریخو نو چې الله پاک ته نکل دی خلاصول اسباب ولا جوړ باب دا جوړ کړل چې دې د شپې شپې اوتل فرعون چې خبر شي ښا دې به زمانه تختی اورګه دا بس اطراف ته چې کوم نه د شپې شپې سوال جوابونه ولېګل فوجونه راځم خپل خپل وزیران مشیران ټول راک او خپل را خوش نو د نور خاتون له ګروستو دوی بوهره قلزم لرو رسیدل بنی سای ورستونه چې ګوري دوړي خېږي موسی علی السلام ته هغه خوراک را پته هغه دی نو په دا کې اعلان وکړو ان لمدرکون موسیٰ علیہ السلام ته کلا ان معی ربی سیهدین دا څنګه دا زه په خپل خوخه خونیم وروته الله را ته ویلی الله بره لار جوړی مرچ دی وی الله پاک ورته حکم کو ان ربی عصاک البحر وی سمندر لار هم سره اخلاص چې اخلاص یې کړو لار پکې مضبوطه جوړه شو نو دا خو اړک قوم دی پاره خبره کې به عزت کو ای به نن موږ دولت قبیلې خلک به یو لار نزو موسیٰ علیہ السلام بیا سمندر لا همسار اخلاص دول اسلارې پکې جوړې شو نو چې دول اسلارې پکې جوړې شوې نو بعد مفسرین حضرات فرمایي بیا پکې دا وی چې نه دا دومره غټ غټ دوبو دی ورنه مې سکې دي چې په دې لار کوم روانې غي ته دې لارې والی څه پته لګي چې دې سره څه وشو زه به دا پکې راته ګړکې مو کړ نو ګړکې هم پکې وته وکړې او به ودرې دې په دې باندې نه چې ودرې سمندر خو ډېر جوړو ډیر اوچت کتو دل عظیم لکه د اوچت غرونو په شان ته اوبه اولاړې پاتې شوې لارې پکې جوړې شوې مدی په باندې روان شو چې روان شو باندې او دې ځنی مینه وولېدل دې کې فرعونیان را ورسېدل چې را ورسېدل فرعون مخکې لکړې ورپسې فرعون دقل ته پوښ چې ما ته خو الله پاک تل جوړ نو دا پوجي جنرالان ویډیو کم کړی ویو جنرال وته سیب دا وګ خو تا ته ولاړې وی دی خو په مفتو کې د نمخ کې لړل اسه بيتا وی ښا جو بس چور دا کې ده بیا هم پړل نه کېده جبرئیل امین په اس په باندې سور راغې او د نه په شغ باندې مخ کې د دا اس چې داغه اس په ولې بس د نه به اختیار شه او ورمن نه کېږي بس یو منډه چې دی په خطا یې ټول پر خطا شو بس هغه ته بنی اسرائیل چې اخیرنی کسان اوتل دی خو تر دې اخیرنی کسان سمندر ته راغړ شو او بس الله پاک ګیر کړ الله پاک او بو ته حکم کړایو دی شه بس او په ټوله راایو دی شه دا بول لقه کو ټول مردارې دل سایا قتل فرعون دا وخت کې چې لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين د بنی اسرائیل په الله می ایمان دی زه خو تابعدار یم نمبر نو ته جواب مې نوشه آل انا وقد عصيت قبل اوس دا د ایمان درولو وخت تر اوسه خو نه فرمانه کولی او كنت من المفسدين ته غټ فسادي وي ایمان قبول نشه او بس مردار شه جبرئیل امین را یو خلک یو لخټي واچو اته نه دی وخت په الله رحم راشي ایمان ول قبول نکي بس خلی ول لخټو ډکه کړه او لړ مردار شه اله بنی اسرائیل چې کوم نه نخلاص شو دلوی غم نه لیکن فطری طور شیطانانو چې شیطانانو چې بحیره قلزم نه پوری وتل پوری غاړه چې تلل یو کلی په خوا باندې تلل چې هندوانو هغې د سخو کټو عبادت کو دی موسی علیه السلام ته وی اجعل لنا الها کما لهم الها
موږ لږ داسې یو خدای جوړ کړل کړه دي چې دي دي او ته عبادت کی کړ. موسی علیه السلام وتوی په ان هؤلاء متبر ما هم فيه دا خو تبا حال دي دي چې په کوم حال کې و باطل ما كانوا يعملون دي چې کوم حال کې دا خو باطل دي ناروا دي او ته ډېر لوی جاهلانی یې د یو ظالم نه خدای اخلاص کړي اوس په خپل په ځان ظالمان کیږي ځکه چې تاسو شرک وکړي نو هر مشرک دا ظالمی الله ان الشرك لظلم عظیم شرک ډېر لوی ظلم دی نو په ځان اوس په خپل ظالمان کیږي دې خبره نه وړه دا خبره بیا اونه کوي بدی غلی شو دی چې کله تیرېدل جبرئیل امین چې په اسپه باندې سور لړ نو ډېر تیز لړ بني اسرائیلو ته ورسېدل تکي په بني اسرائیلو پر وروستو چې کوم نه سامیرې روانو سامیری جبرئیل علیہ السلام پیجند د سامیری تربیت په ماشوماری کې جبرئیل امین کړو نو هغه پیجند نو چې اس پته نه وخت شو نو هغه و چې کوم د خپل کې خو ده چې پورته وکړ نو هغه د خپل لاندې با خور شنه شو نو دوی چې دې کوخ د شل شي ځان سره هغه نه خور راغشته و ځای په ځای هغه ځان سره ساتلی و بیا چې کله دغه خلکو د سخي مطالبه وکړي چې موږ لا یو الہ مقرر کچې مونږه عبادت کوو داسې سامیری د منافقو د مخ کې نه نو د دې ځکه دا راغله چې چته موسی علی السلام کپه دوره شه نو د ودیر خې جوړوم د دې سند دې شیشه وقشته ادا خاورو پکې جوم دې کې څه چلشته کومه غتی یو کړل موسی علی السلام چې کلا سهارې سینا تلل انت کې دوی پل جن په قلال کې دل شروع شو آزاد شو فرعون نخلاص شو الله پاک ورته وی تراشه کوی تور ته زله کتاب درکو او استاسو دین آئین او قانون وی باغې باندې استاسو عمل بی. او ته دیر شو شپو د پار راشه موسی علیه السلام دیر شو شپو اعلان دل ته کیو کو لړ هارون علیه السلام ته وی اخلفنی فی قومی وی ته ګورې قوم خیال ساته او د دې د اصلاح خیال ساته ولا تتبع سبيل المفسدين فسادیان سره ګورې ته ملګری نشي اته نه تادان پسینه کی هارون علیہ السلام ته قوم په حواله کوي نه لړ الته کې الله پاک هغه ته شپې د دیر شو نه سلويخ کړي د شپې په وته سیوا کړي دلته کې سامیری داخله کې راتلل کلا د مصر نه نو د دې ټول زنانه او نارینه دا قبطیان او خادمان خدمتونه به راغی کول زنانه چې کومې وي هغه چې په کوم کورونو کې خدمتونه کول دا هغه کورونو واره نه ځان سره کالی اغشتو چې زمونږ بنی اسرائیل کې پورې غاړه سمندر نه چې کوم دین ودونه دي اجتماعي موږ غي لزوم له کالی دا کې زنانه یو بل نه غواړي دا پر کړی وو هغه کالی دي الته کې تنه سامیری را جمع کړل به دې استعمال تاسو له ناروا دي نو غنیمت دي او غنیمت باغې امتونو باندې خړل ناروا وو هغه ورته شکل د غنیمت جوړ نوغه داخل کو نراغون چراغون نکړل هغه نه اسکی شکل جوړ کړ دې زرګرو او اخر نه چې پکې بواچولا نو بس هغه به چغم جوړ کړي لته به جوړ کړي او لکه به بمبل کړو بد حال به جوړ دو خلکو ته وی نه دا وی چې کوم نه دا الہ حکم او الہ موسی وېدا تاسو هغه الہ هم دي چې تاسو ته موسی علی السلام ته چې اجعل لنا الہن کما لهم الہ وېدا موسی علی السلام الہ هم دي خو فنزیه دا غنه ير شوی دي هغه په تل کې تور کې ګرځي او هغه تل کې راغلي دي او چې هغه چې رب نه دی عبادت کوي موسی علیه السلام چې سلویخ شوی برابر شوی الله پاک وته تورات شریف ورک او ورته لړ چې د قوم حال دی معلوم کوي هغه خو شرک کړي سخی عبادت یې شروع کړي نو بس موسی علیه السلام ډیر په غوسه کې را روان شو او چې راغ ا تختی تورات شریف د غوسې نه کې خو دی په هارون علیه السلام ورمنډ کې او هغه د ګیرې او سر نه رونی ځان پسې راخ کې یجره الیه الله ځان پسې راخ کو اغه ته ابن امه ان القوم استضعفوني اذا مولزيه مه زه خو دي خلکو کمزوري ګڼل ما او تقبل وس کړی دي وقادو يقتلونني قريبا چې دي وجري وي کما سره دي نه سوا سختي کولی فلا تشمد بي الاعداء ما را دشمنان خوشاله و ما ولا تجعلني مع القوم الظالمين ما ظالمانو سره مګا نه خو دي ملګری نو ما او کس ډیره سختي مو سره کولی نو بیا وتاوي چې فرق ته بین بني اسرائيل ولم ترقوا قولي تا بنی اسرائیل چې کمی ټوکړي ټوکړي ته زما انتظار دی نه کړو نو دغه را سره ځان لیرا وه موسی علیه السلام پوه شي د په کیسه نقصان نو بنی اسرائیل درې ډلې شو یو ډله هغه وه چې هغې د سخي عبادت کړو بله ډله هغه وه چې هغې به منې کول وې تاسو دا کار مه کوئ دا ناروا دي درېمه ډله هغه ده هغې وي یاره مونږ انتظار کوو
موسی علیہ السلام راشی بکاغوی چې خدای موږ به عبادت کو او کاغوی چې نه دی پس موږ یې سم نه کړه نه به کو بیا نو ندی منی کو نه په خپل عبادت کو لہذا موسی علیہ السلام چراغ نو ویلا چل چا کړی دی وی سید دا سامیری دغه جوړ ویرا ولې سامیری سامیری چراغ ورته تا ولې دا چل کو نو هغه ته ما د اسپې د خپو لاندې نه چې کومه خاوره راکېدله عامې راغېسته وم پکې واچوله ابا جړه مې راته چې دغسې وکړ نو ها وی چې لویه تسوی هغه به کوې وی زه روک شه فإن لك في الحياة أن تقول لا مساق ته به تمام ژوند دا چغه وایې چې ګورې خواله مې را نه شي بس د موسی علیه السلام هغه خیرې پرې ټک پټک ولګېدې چې سامیری سره به چا لاس میلاوه ته به به راتله په هغه سړي به هم ته به راتله او په سامیری به هم ته به راتله چې خواله به څوک ورتله ورې ما له خواله را نه شي خو زرګر پاتې شو دنیا خلکو به سره چې کوم دی نو ګپ شپ هم دغه نو چې ډېرې ورځې پس به چېرته چاري دی او سامیری په ګوره د خدای خاطر که ما له خواله را نه شي نو بعضې بعضې به ورپسې ورمنډې کړې خو وګوره اوس دې لا دا چل جوړ کړې نو خو چې لاس به ورسره میلا په دواړو به ته به رالې خدای تباه که نو ما خو درته وایي چې ما پسې مه کېږه نو بس دا چغه پرې ولګېده او بس پس بیابانونو باندې سر شو الله پاک ورک او ځان له د وحشت او د یوازې والي په مرګ باندې مردار شي الله پاک دې آیاتونو کې اجمالاً خلاصتاً خلاصتاً دا خبرې ټولې ذکر کړي چې ما ته قدر تفصیل ذکر کړ ترجمه ته اوس ګوره الله فرمایي واذ نجیناکم او یاد کاغه وخت لره کله چې نجات درکم تاسو ته من آل فرعون او فرعونیانو نه یسومونکم چې دوی به در رسول تاسو ته سوء العذاب نکار تکلیفنا قسم قسم عذابنا یذبحون ابناءکم چې من جمله دا غینا بعد داو چې وجل به زامن ستاسو ويستحيون نساءکم او ژوندې به پرې خودلې لونه ستاسو او دا کار به ولیکو د موسی علیه السلام د پیدایش نمخ کې فرعون خوب لیدلو د بنی اسرائیل دغه طرف چې دې طرف نه یو اور راغې او زمون دا محلات اوسوزول هغه نجومیانو ته وی نجومیانو وته وی وی په دې کې بداتې څوک پیدا کیږي چې هغه با تا حکومت ختمه پیخه نو بس خپل مشیرانو سره او وزیرانو سره مشوره وکړه هغې وته صاحب دا خو آسان کار دی په دې کې چې څوک نارینه الک پیدا کیږي هغه ولا علاوه وجنه او وجنه کې پرېږده نو تا نه به حکومت څوک واخلي پکې څنګه نو بس دا کاری شروع کړي شروع یې کړو ډېره موده بچي وجل او زنانه بچی به پریښودل بیا ورته چا ویل صاحب دا چې ټول ته دې نارینه ووژنې خو دې نسل به ختم شي دا خدمتونه به څوک کوي نو بیا به یو کال علالولو یو کال به پریښودل هارون علیه السلام په هغه کال باندې شو چې په هغه کال باندې ماشومان نه علالېدل او موسی علیه السلام الله پاک هم په هغه کال پیدا کړ چې په کوم کال ماشومان علالېدل الله ورته خوله چې زه سکوم هغه کېږي ته چې سکې هغه به نه کېږي د دې یو ماشوم د پاره تا په لکونو حلال کړل چې دې دنیا ترانه شي دې مې راوسته او ستا په لاس مې ستا په کور کې مې لوی کړ دتې څوک الله د خپل قدرت مظاهره کوي او الله چې سکی حق کوي الله فرمایي یذبحون چې دې به وجل حلالول به ابناکم زامن ستاسو ويستحيون او ژوندې به پرې خوذل نساءکم لون ستاسو وفي ذلكم او پدې کې اي خلقو بلاء امتحان من ربكم له طرفه در افتاسو نا عظيم ډېر لوی امتحان تاسو باندې دا د رب لوی امتحان واذ فرقنا یاد کاغه وخت را کله چې جدا کومګه بكم تاسو ته البحر سمندر موسی عليه السلام له انصار اخلاص کړه او دول اسلاري پکې جوړې شوې نو فانجيناكم مون نجات درک تاسو ته واغرقنا او غرق للمونګه على فرعون فرعونيان وانتم تنظرون او تاسو ورته قتل لکه جدي بلی کیناری ته او قتل نو دی غ سمندر په کیناره ولاړو ال ته غیور په روانو دي سره ته کیم یاره وا خو جوب په باندې راجوخت شو او پکې ټول لغه شو نو دی اولیدل چې الله پاک وسره سوکل خو یقین بیا هم نه کید لکه د فرعون نه ډیر سخت یری دي موسی علیه السلام ته دا د یقین نه کی چې فرعون پکې مړی اته ظالم بچی کوم ځای مړی وي اخو مونږ له بیخسته موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نے سوال وکړ اللہ پاک ابو ته حکم وکړ عزت لاش پر غورځه بس چپی والا دا ته بیا ولا دا یاري هغه لاش ته خو قال نو ورته
موسی علیہ السلام راغی راشه مردار دی وی ګوره چې وی قتل بس سیله لک فقلا رشو چې دې ظالم نو خو لخت اخلاص کو. نو الله پاک فرمایي چې وا غرقنا علی فرعون او دکل من فرعونیان وان تم تنظرون په دې حال کې چې تاسو ورته قتل دو احسان په الله پاک یاد یو د دشمن غر کېدل او دویم دشمن د غر کېدو په وخت کې لیدل نظر له خوشالي ده چې تا دشمن ترقی کی لته تکای او پاغه مصیبت یې تی ویني نو دا ځان له خوشالي ده نو دو خوشالو بیان په الله پاک کوي. وایذ وعدنا موسی 40 لیلہ اوس چې کلا د بحیره قلزم نه پوری وتل او صحرا سینا ته لړل انت کی زے پر زے باندې سټ شو برابر شو موسی علیہ السلام تعالی وی اوس راشی کتاب دل درکم دا بس تاسو دین او لایحه عمل الله پاک داغي متعلق فرمایي و اذ وعدنا او یاد کاغه وخت لرا کله چې وعده غشته مونږه یعنی حکم وکم موسی موسی علیہ الصلوۃ والسلام تا 40 ليله تند سلوی خطشپو چې دا ابتدا کې دیر شپې وی لسی په بیا التی سیوا کړی سن کی سورہ اعراف کے اللہ فرمائی وواعدنا موسیٰ 30 لیلہ منگ وعدہ غشت موسیٰ علیہ السلام نے دیر ششکوا واتممنا بعشر بیام پورکڑ اغا دا پورکولو پلس و نورو باندی فتم میقات ربی 40 لیلہ رب سر پاتے کے دل دا سلویخ شپیشو نو 40 شپی علتے کے تیرے کے دل تکی داغی اغا خلاصتاً بیان کے نو چکل موسیٰ علیہ السلام علتے کے لڑا اغا شپې تیرې کړې او بیا تاسو یې چې دین نو قدر شو دغه په نیت تلې سامری وته ما ته نه چې هغه به کومې سخی پتی کړې کړي دې شپې یاد کړې دی کنه دی وته آ مې دا غیر راغ دا غیر کار چې هغه د خدای روښې وي هغه پتی وي ګرځي دا سلوي ظالم الله فرمایي ثم اتخذتم بیاونی تاسو العجل سخلرا و الوهیت باندې من بعده ورستو د تک د موسی علیه السلام نه کوه تورتا او دا کار چې تاسو کو دام ډېر ظلم کړی ځکه شرک ظلم نه شرک له ظلم عظیم و انتم ظالمون تاسو ظالمان وای چې دا کارم کو ځکه چې دا عبادت لایق الله دی او تاسو مخلوق دا عبادت لایق جوړ کو او به وقفه دومره چې هغه ته چې دا موسی علیه السلام او الہ دی استادوم دی نو تاسو په مخ یې جوړ نه کړ نو څنګه موسی علیه السلام الہ و دا خو مشرک ډېر قمقلی او به وقفه نو الله فرمایي ثم عفونا بیامون مافی وکړان کوم تاسو ته من بعد ذالک رستو دغه نه چې د سخی عبادت هم کو نو داغي الله پاک دوی له یو سزا مقرر کړه سزا دا مقرر کړه چې کوم کسانو د سخی عبادت کړو موسی علیه السلام ته حکم وشو د دې توبه د قبلوم خو مشروط تر دا پکې شرط دی چې چا د سخی عبادت کړی دی اغه بدلا سکون او تړې او چې دا کمو به منی کول دی له بلات کی توري ورکه بس دی به اوجنی نو د دې مرګ بل دی توبه بس چې کم کس مری اغه به جنتی دغه توبه شو موسی علیه السلام ته حکم وکړ بس مجبورن به منل خبر دغه یو کړل اغه کفانی او توتر نو له تور الله پاک یو تور او یز راوستا چې څوک پکې خپل پردې نه پیژني نو بس شروع یې په وکړه چې شروع یې په وکړه او سمې ویني روانې شوې ده موسی علیه السلام الله ته پجرا شي یا الله قوم خو می ټول غر کو تباش بس الله پاک رحم وکاو او دغه نور کسانی چې کله دغه وخت پورې کوم وجري شو بس هغه وجري شو ا باقی پاتې جمدی پرې خو ده ورېس پورته شوې بس بس د نور توبه اته قبول شو بس هغه پرانستل او توبه دغه قبول شو الله دا غی توبه بیان کی ثم عفونا بیا مون مافی وکړان کوم تاسو من بعد ذالک رسول دینا لعلکم تشکرون دې په اړه تاسو شکریا ادا کړئ دا احسان مته دی دې لوک چې تاسو زما شکر ادا کړئ لیکن بنی اسرائیل ناشکر قوم دی کو وقتی طور به شکر ادا مکه لکه وخت پس دی بیا دا غینه سیوانه کړل د کول نو الله فرمایي واذ اتینا موسی الكتاب والفرقان لعلکم تهتدون واذ اتینا آیات کاغه وخت لر چې ورکړې مونږه موسی الكتاب موسی علیہ السلام ته کتاب والفرقان او فرق کون کې معجزه
پما وین د حق او د باطل کې لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو هدایت بیا مو مه پني غلا روان شه و اذ قال موسی لقومه اوس دا توبه هغه بیان دلته کې الله پاک کوي و اذ قال موسی یاد کا هغه وخت لرا کله چې ویلو موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته چې یا قوم یا زما قومه انکم یقینا چې تاسو ظلمتم تاسو ظلم کړی دی چې شرکم کړی دی انفسکم په خپلو ځانونو باندې ځانم په شرک باندې جهنم ته جوړ کړو باتخاذکم العجلا په نیولو ستاسو سخي لرا په عبادت باندې نو فتوبو اوسم علاج داری چې توبه وباسه الی بارئکم هغه خپل پیدا کوونکی ذات ته چې الله دی نو فقتلوا انفسکم بس اوجنه تاسو خپل ځانونه یعنی خپل منځ کې یو بل اوجنه چې کوم با دعوت چلو اغی دی دا عبادت گزار دستی مړکی ذالکم نداکار بخیرون غوروی لکم ستاسو دا پارا عند بارئکم پنیز دا پیدا کوونکی ذات ستاسو چې الله دی نو آغا ستاسو اکرل نو فتاب علیکم بس رحمیو کو پتاسو باننی انہو بیشک دغا اللہ هو التواب دیر دیر زیاد توبہ قبل ان کے الرحیم اور دیر زیاد رحم کون کی دے و اید قلتم یا موسیٰ او یاد کا آغا وقت لرا اس دا بلا واقعہ اللہ پاک ذکر کی کوہ طور نے چکلا موسیٰ علیہ السلام تورات شریف روڑو نو دوی خودیر اڑک دیو زدیان دی وینا یاره تا خو ځان سره څوک بوتلي نو مونږ ته څه پته دا کتاب تا رقم دی نه راوړی مونږ بالو منو چې ته زمونږ څو کسان ځان سره بوزي او الله پاک د دوی په مخ کې ووایي چې او دا زما کتاب دی موسی علیه السلام یو ټیک تا الله پاک نه اجازت وغوښته الله ورته وی اویا کسان مشران ته نه راوله نو هلته سوره اعراف کوي واختار موسی قومه موسیٰ علیہ السلام پاغی کی چناؤ کلل دقبل قومنا سبعین رجول لی میقاتنا او یا کسان زمونگ درا تک دپارا نو او یا وارا کسان دسر لڑل چی لڑل ال دکی کوہی تور کی چی اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام سر خبری تری شروع کلی اغبانی اسپینا ورید رالا او پت شردینا و خبر د موسی علیه السلام هم دی اوریدی الله پاک خبر هم اوریدی د دې تصدیق او یقین اوشه چې دا الله کتاب دی نو هغه خبر او کیفیت چې ختم شو ور یې سپور ته شو دی موسی علیه السلام ته چې نه را دا څنګه مونږ نه منو دا هم صرف خبره اوریدی مونږ ته الله اوخیا چې ترسو الله لیدلی نی ترغه پوری مونږ دې خبر باندې کله یقین کو موسیٰ علیہ السلام ته ظالمانو به د به سوال مکوي ځکه دا سوال موسیٰ علیہ السلام په خپل د الله نه مخکې کړو چې رب ارینی انظر الیکا رب ما ته خدا نو خې چې دې لیکوینم الله وته لن ترانی ما نه شي دي د دنیا سترګو کې ما هغه طاقت نه دی اچولې چې هغه الله اولی دي ځکه دنیا سترګې نور نه شي دي نور ته خوګیو ګنټه دی وګورې سترګې بیلندې نو الله به څنګه اولی دي الله نه شي دي دنیا په سترګو باندې پته ولکن انظر الى الجبل کلی دی غره تا ګوره زه په دبان خپل یو تجلی کوم یو کرن په ورجم کټینګ شو نو ته به ما اولی دی شي کټینګ نشي بیا دا سوال ته مکوا الله پاک په غره باندې خپل یو تجلی ور واچل فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا غر ټوکلی ټوکلی شي وخر موسی صاعقا موسی علیه السلام به او شراب لري سو لګ وخت الله پاک را په هوش فلما افاق الله جرا بیدار شه قال سبحانك تبت اليك وانا اول من اتفاق يا رب لما توبه لما كلك ایمان دی بیا بدا قسم سوال تا نه کو موسی علیہ السلام قال ته کی یری دلو چې دی دا سوال کو موسی علیہ السلام او یری چې عذاب په باندې رانی شي دا ظالمان دی نو ته دا به دا به سوال نو کوي دی نه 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 دا چاوي دا هم خبره وای خو دا تاسو چا خبره کو مونږ الله وینو عربه چې کنه مونږ وصلا ورته په غوسه شه چې په غوسه شه جبریل امین ته چې غپې وو ما هغه په کریک وو لا غي سره زرونه او چودل نو بس نمبر په نمبر یو یو با را پری ورته مل کې د به نورو بلی د بل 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 او یا واړه چې کم نه نو بس مړ شو
موسی علیہ الصلوۃ والسلام حق حیران پاتش یا اللہ دا ذرا ترسو لو شئت اهلکتهم من قبل و ایایا اذا هم خادی هلاکول مخکنه بده هلاکلو زبر مسروتلی اوس بده قوم لس جواب ورکوم یا اللہ او بجراش اللہ پاک بیا راجم دی کل چې بیا راجم دی کل د احسان په باندې وک نو دلته کې د آیت کې داغه تذکرہ کوي الله فرمایي وایي قلتم یاد کا او سره کله چې وی تاسو یا موسی چې موسی علی السلام لن نؤمن لک مونږ هرگز یقین نکو پتا باندې حتا نر الله تر دې پوری چې وی نو مونږ الله لاره جهره تنکارا او پڑھاګه چې سوم الله کارا بل دې نیم په دې خبر یقین نکو چې غنه دا تاسو را الله خبرې کولی یاده کتاب د الله دې چې کله په خبرو دې کلک شو نو فاخذتکم بس اونی او تاسو لرا الصاعقه تجغي وانتم تنظرون او تاسو قتل یو بلتا بس کوم ملکی دی بوته قتل په نمبر باندې یو یو دو دو بچی کنه نو بس کله کی زګون راتلو صاحب خطا دی نور بوته قتل او پسې دی نور دا نور راځي ثم بعثناکم بیا را ژوندۍ کړې مونږ تاسو من بعد موت کوم رسو دغه مرګ عالی دي تاسو نه لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکریا زما ادا کې کو تاسو بیا هم شکریا ادا نه کړ وزللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى ملکۃ